الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. گرانو عزت مندو الله تبارک و تعالی جل جلاله په قرآن کریم کې هغه آیاتونه هم نازل کړي دي چې د هغې په ویلو باندې الله تبارک و تعالی جل جلاله د انسان غم هغه سپکوي او دا یو ډیر مجرب عمل دی. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کله کافرانو تکلیفونه رسول شروع کړل د هغې د وجې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر غمګین و، نو الله تبارک و تعالی جل جلاله ته په یو ډیر ښایسته او ښکلي انداز کې دغه ارشاد وفرمایه: واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سورہ نحل آیات نمبر یوسل او یوسل اتویشتم. دغه عمل یو ډیر مجرب عمل دی چې کله یو سړی غمګینی دغه دی ووایي ان شاء الله تبارک و تعالی د دې سړي غم به لرې شي او زړه به یخ شي او د الله تبارک و تعالی جل جلاله د کلام عجیبه تاثیر به په خپله باندې